دغوانو به ګاڼه وه خو چته پې راڼه به وه یو به په کې چاڼ یوه سمسه به لګونه به وه او دیرش ګزه کوټه وه ښه مضبوطه اډانه به وه نو شپږ ګیره به ځمکه من اوربشو کې ګاڼه به وه ډېر کوي تپوس وایي هغه زمانه څنګه وه ما ویل نه داسې بې حیا وه نه بې ننګه وه او نه به ګاونډی د ګاونډی د لاسه تنګه وه نو کور کې به ساتلې خلکو ښکلې میخه لنګه وه ښه به بې سیاره پار کور کې هر سړي خوړل کوچ به یې خوراک وو یا سوچه به یې غوړي خوړل. ګلش نغري صاحب، تاسو یو مزیدار غوندې نظم لیکلی دی، نو هغه مو د کتونکو ته واورو. په هغې کې تاسو مخکنۍ زمانه پکې یاده کړې ده او څه او څه جی تاسو د کتونکو ته واوروي جی مهرباني به انشاءالله. زمونږ چې څومره مینهوال دي کتونکي دي ټولو ته لاور زه سلامونه پېښ کوم او د اختر مبارکي مې ورکوم ستاسو په دې چینل پر ساتر باندې. او هغه نظم تاسو چې پرمیش کوي نو هغه داسې دی چې راشي جړه هغه زمانه پسې ارمان کوم هیر برانه نشه خلک زه پسې ارمان کوم او څه څه درته ووایم چې څه پسې ارمان کوم را به نشي چیرې دوباره پسې ارمان کوم اوس مې هم په سترګو کې غړېږي صبر ښکلې وه تېره زمانه راته یادېږي صبر ښکلې وه ښکلې زمانه وه صادقان په هغه وخت کې وو ټیک د زمانه هم غریبانان په هغه وخت کې وو او خپله بیټانګه وه چې خانان په هغه وخت کې وو نه دا رواجونه دومره ګران په هغه وخت کې وو ډېر عمر څومره ګران وو خو په نره تېرولو دي او که به ماړه که په نهره تېرولو دي سخت تیرې دی په خو مت په دغه خلکو کې رب ورله ورکړې وو طاقت په دغه خلکو کې او خدای به چې نرانو ښه غیرت په دغه خلکو کې صدق پکې ډېر محبت په دغه خلکو کې نن سبا که ګورې هر سړی د یو بر خپې وهي اوس که د چا کېږي نو په بډه هر یو شی وهي. واه ګلش نغري صاحب، ډېر کوي تپوس وایي هغه زمانه څنګه وه ما ویل نه داسې بې حیا وه نه بې ننګه وه او نه به ګاونډی د ګاونډی د لاسه تنګه وه نو کور کې به ساتلې خلکو ښکلې میخه لنګه وه ښه به بې سیاره پار کور کې هر سړي خوړل کوچ به یې خوراک وو یا سوچه به یې غوړي خوړل. او هغه زمانه وه نه موټرې نه لارې به وي خلک خواري که خو ښه درنې زمیندارې به وي نه و مشینري چېرته د لاسه خپو خوارۍ به وي ټولو لګیا به و ګوډونه او چارې به وي نو یو بل له وتلو شرق و بلې پراستی کوو سخته کې مدد د یو بلې پراستی کوو او یو په غویانو به کې دی هم غا خبرې وي هغه زمانه وه چې دا ځمکې خو بنجرې وي اوړې پټو ته په سنګانو باندې خسرې وي خپل به یې اختیارونه په ښځې زورورې وي څومره محبت کې ولې خلکو په کینو کې وو دومره خو خوږوالی نه په ګلو نه کینو کې وو. ګلش نغري صاحب، د غوانو به ګاڼۍ وه او خو چته پې راڼه به وه خو چته پې راڼه به وه یو به په کې چاڼ یوه سمسه به لګونه به وه او دیرش ګزه کوټه وه ښه مضبوطه اډانه به وه نو شپږ ګیره به ځمکه من اوربشو کې ګاڼه به وه لږ و آمدن ډېرې کمزورې دغه ځمکې وې او نه لاسوری شوې ملکنډو چکلکې وې مشر به